که زمون په منځ کې اختلاف راشي نو رجوع بچا تکو ډېر کول سوال دی. اول خو په دې خبره ځان پوه کی چې اختلاف د انسانانو په منځ کې د طبیعي خبره ده. د څه ده؟ طبیعي خبره. اختلاف به راځي. وجه د اختلاف دا ده چې د ټولو ذهن یو شان نه دی، د ټولو سوچ یو شان نه دی، لازم به اختلافات راشي. په یو مسئله کې به اختلاف راشي. د اختلافاتو به ډېرې وجې دي چې موږ هغه وجې نه بیانو، خو حاصل صرف دا دی چې انسان د انسانانو طبیعت دا دی چې دوی کې به اختلافات راځي. خو زما او ستا منځ کې اختلاف راغی، او ستا او د هغه په منځ کې اختلاف راغی، او د یو قوم د قوم سره اختلاف راغی، نو موږ به څه کوو؟ چاته به واپس کیږو چې دا اختلافات ختم شي؟ جواب یې سی کړی دی، وایي موږ به شریعت ته واپس کیږو، او فیصله به د الله په کتاب باندې کوو، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو باندې به کوو. زه دا ویم که صرف دا یو جواب دا کوم چې په دې کتاب کې دی، که دا د امت اسلامي عملي کو نو ټول امت باندې به اتفاق راشي. صرف دا یو جواب که امت اسلامیه عملي کو او ټول امت په دې باندې اتفاق کو چې راځي چې قرآن او حدیث کې څه دي هغه منو، او چې قرآن او حدیث په ټکراو کې څه راځي او د هغې په خلاف څه راځي، چې هغه قرآن او حدیث خلاف وي هغه به پرېږدو، د ټول امت به یو شي. وایي موږ به واپس کیږو شریعت ته، او فیصله به وړو چاله؟ قرآن ته او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونو ته. په دې باندې دلیل دی په قرآن کې. الله په سورة النساء کې وایي فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. که ستاسو په منځ کې څه جګړه راغله، په یو خبره کې اختلاف راغی، نو واپس یې کوي الله ته او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. ښه، الله ته به مسله څنګه واپس کوي؟ الله ته څوک مسله واپس کولی شي؟ نو څنګه؟ د الله کتاب ته. پیغمبر ته مسله واپس کړه، دا کېدی شو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوندی و نو صحابه کرامو به خپل اختلاف د پیغمبر مخې ته کېښودو، ویا رسول الله په دې مسله کې اختلاف راغلی، ته څه وې؟ ابو لهل کړه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرګ نه بعد او د هغه د وفات نه بعد اوس به موږ رجوع څه ته کوو؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونو ته. وایي وقال النبي صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما. په تاسو کې ما دوه خبرې پرېښودلې دي، که دا خبرې تاسو مضبوطې راونیوي نو چېرته به هم ګمراه نه شي. کتاب الله وسنة نبيه، دا الله کتاب او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه. زما او ستا اوس اختلاف راغی. اکثر زمونږ دا پښتانه دا خبرې کوي، وایي دا جی پلانی ملک والا دا کار کوي او پلانی ملک والا دا کار کوي. زمونږ په ملک کې خصوص دا طریقه نه کوي او په سعودي عرب کې خلک کوي، او زمونږ په ملک کې کوي او سعودي عرب کې نه کوي، او هلته کوي او دلته نه کوي، او دلته دیسي او هلته دیسي. دته به دا ووایي چې وروره راشه، دا پرېږده، ملکونه پرېږده، په ملکونو باندې حق نه معلومیږي، په ملکونو باندې حق نه معلومیږي، او نه په دې چې څوک پرې عمل کوي او څوک پرې نه کوي، او لږ دي که ډېر دي، په دې ګورې حق نه معلومیږي. بعض زمونږ دا سادهګان دا وایي، وایي ډېر خلک یې نه کوي. څه وایي؟ ډېر خلک یې نه کوي، او دا ګورې ډېره غلطه تله ده چې ډېر خلک یې نه کوي. وجه دا ده چې قرآن کې الله زی په زی دا خبره کړې ده، وایي ډېر خلک ایمان نه راوړي، ډېر خلک نه پوهېږي، ډېر خلک شکر نه ادا کوي. وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، ډېر خلک ایمان نه راوړي. نو الله خو وایي ډېر خلک په غلطه دي، نو موږ به دې ته نه ګورو چې ډېر دي او که لږ دي. ځکه دا خبره یاده ساته چې ته یو سړی په حق یې که نه یو، او د ټولو دنیا ستا خلاف وي، نو ته به دې ته نه ګورې چې ډېر په خلاف کې دي، ته به دې ته ګورې چې دلیل د چا سره دی. دې خبرو کې اکثر زمونږ د پښتانه واقع کی نه، نو زمونږ پاکستان کې خو بیسوک عمل نه کوي. بعضو وایي نه، نو انډیا کې او نه افغانستان کې او نه په سعودي عرب کې. دا پرېږده، پاکستان، انډیا، افغانستان، سعودي عرب، دا ټول لرې که د منځ نه راشه، دا وګوره چې دا مسله په قرآن او حدیث کې شته که نه. که په قرآن او حدیث کې دا مسله وه،
نو من بپی عمل کو که زمان پا ملکی سوک منی او که نمانی من بپی عمل کو که زمان سر پی سوک رازی کی او که نرازی کی من بپی عمل کو که دا کیلی مولای را سر منی او که نمانی زکر چی تا پوز زمان پا قبر کم دا دی پا بارکی کی پا قبر کی ورطان دا تا پوز نکی چی آیا پاکستان والا چی بکم طریقه روانو تا مکمل دا غوی سر موافق وی کنوی یا افغانستان والا یا سعودی عرب والا یا بل ملک والا بل ملک نا نا او نا دا تا پوز بتانا کی چی تا دیرو پلار روانوی که دا لگو پلار روانوی نه دا تپوس تا نکیگی چی تا دا پلار نکا پلار روانوی کنه نه دا تپوس بتا نکیگی چی تا دا کیلی دا مولا پلار روانوی او کنه تپوس تا ندا کیگی دا رب پا بارکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی او دریم دا اسلام پا بارکی دا قدری سوالتی نو کلی چیم زمان پس مسئلہ کی اختلاف را گئے خبر با واپس کسی تا قرآن و حدیث تا کدی قرآن و حدیث کی دا مسئلہ سنگا و بس اقشان بے منو او دیس را با اختلافات ختمی کی دیر خلق دا تپوس کی وی دا مولیان یو کی گی ولی نا دا دیر خکول تپوس اکثر عوام وی منگا زن لگر ور شوی دا دو منو او کدا غو منو پا دی بانی خکول مثال دا اکثر دی مرگر رو ورکوما دا دی سعودی عرب دا علماء جی دی تو متفق دی اگر که بعضو مسئلو که اختلاف شدی خواه اگر فروعی مسائل دیگه ایس خبره نده او اختلاف ماوی چلا انسانان طبیعت خونور دو که نه تنظیمونه شدی نه دغه فرقه و دلی شدی کم چیزان پا ملکونو کی دی نه پا یو بلبانی تاپیه لگه چی دا کافر ده دا مرتد ده دا مشرک ده دا بیلتی ده نه داوی چی داغه خواله مزه و نه داوی چی داغه خواله مزه ده دی وجه صدا وجه داده تا پا مکه که دیو علم نتا پوسو کو تا پا چه خواله ورلی وقت دیو چه شیخ سب ما پا دی مسئله باندی پوها که زنیم پوها پا دی خبر باندی آقا با تا پا مسئله باندی پوه که وی قرآن کی دیسی دی او حدیث کی دیسی دی بیاد تا دا مکه نچی کلا واپس رالی دل تریاز کی دیو شیخ نتا پوسو کو ام دقا مسئله چی دی مسئله که ما پوها که ابا تالا جواب درکی آقا خزمانگ ملک لچی لارش تا پا سواد که دیو علیم نتا پوسو که دا اگه خفل جواب دی پا دیر که دیو تا پوسو که دا اگه بل جواب دی بیادی پا درگی که تا پوسو که دا اگه بل جواب دی بیادی چار سده مردان که تا پوسو که دا اگه بل جواب دی پی خور که بلا مسئله دا کراچی که بلا مسئله دا اسلام آباد که بلا او طول یعنی هر زی که بطا مختلف خبری ہو رہی دی یو سوی اگه بل سوی دی بل سوی اگه بل سوی زک عواموی من گروڑ شویو وجه صدا وجه دا دا کم کتاب تی چی دا مولیان واپس کی گی دا طول دا مسئلو که تو دا پارا اگه دا طول یو کتاب ندی دا هر یو سر جدا جدا خبر پرت دا اگه یو وی چی منگ صرف دا خپل مذہب کتابونو گرو نور دا سر نمانو ابل وی منگ دا خپل مذہبی نو دا خپل مذہب کتابونو گرو دا بل اگه نمانو ابل وی منگ خپل مذہب نو آیا دا دوی پا منسکی با اتفاق رایشی نرازی دا دوی مسئلہ با یو شان چی نا چی کلی زمانگا دا مولیانو مرجع و مصدر یو شو او اگر قرآن و حدیث چی منگ با هر مسئلہ قرآن و حدیث کی تلو که برابر و منو بے که نو برابر پریدو بے نو بیا با دی طول اتفاق راش که منگا یو زیدیسی کینو پا یو ٹیبل باندی دا طول مولیان کینو دا طول فرقو والا کینو چی اتفاق راولی دا یو وی زمان خو پلانه امام دے زمان خو سب دا غمانم ابل وی زی صرف اخپل منم اگو وی زی اخپل منم اگو وی زی اخپل منم ایو بکو وی زی قرآن و حدیث بچی سیزه منم ندوی با اتفاق رایش نرازی اتفاق اتفاق و پس رازی چی قرآن و حدیث روالی دسترخان پا منز کی کی دی در تیبل پا منز کی کی دی چی اے مولیان و صاحبانو اے قاریانو اے علماو اے مفتیانو او اے عوامو دا اللہ خبری دی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دی پا اگر منو بے او کم مسئلہ چی بردی خلاف رازی اگر بپریدو تا گوری چی را طول امت یو کی یو کنے یو کی نو دا دویم سوال دیر اہم سوال دی چی کل زمان پا منس کی اختلاف رازی ہاں نو ست با پس کی گو قرآن و حدیث دا اختلافات پا دقی بندی ختمی گی اختلافات پا دیر ختمی گی چی تا بس صرف داوے چی زد اخپل مولا پلاری بس دبل چا نمنم
ابل وزیر بل چانه منو ابل وزیر بل چانه منو ځکه زمونږ په دې ملک کې اچار دی ورب الکعبه هر قسمه فرقه به تدلته میلاوشي حدیث کې راځي کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما امت درې ویه فرقو کې به تقسیمي دا به تدلته میلاویږي څه وجه ده ځکه چې ټول اتفاق په قرآن او حدیث باندې نه هم په خوله باندې ګوره هر یو وایي چې کلمه وایي او ځان ته مسلمان وایي دی به لازم وایي چې زه قرآن او حدیث منم خو عملي ژوند کې کوتاه دی صرف په خوله باندې وایي عملي ژوند کې نشته نو دا څومره فرقې دي انسان حیران شي دا جي دیوبندی دی او دا بریلی دی او دا حیاتی دی او دا مماتی دی دا نقشبندی دی او دا چشتی دی او دا قادری دی او دا جماعت المسلمین دی او دا عثمانیان دی او دا توحیدیان دی او دا سلفیان دی او بیا پس سیزه دی سیزه سره حیران شي دا سقی سروانه دا فرقی چی دومره جوړی شوی دی اختلافات چی دومره ډیر شوی دی دغه یو وجه ده د بنیادی چې قرآن او حدیث شاته پاتې شوی دی که دا قرآن او حدیث موږ خپل ژوند ته رادن نه کړو نو زه درته یقیني وایم چې دا ټول اختلافات به څه شي دا به ختم شي.